قتل قتل لي اتفاقي بيو كارسو زداد اوس در رسول خان د زين راغلم تما خپل مریدو غنا تما پیره پیره در رسول خان ملنګي کار دي او زه خواغه ملنګي مچی قلنګم نه غواړم خو بس ويم چې خیر شي زستا د خندان ډیر یریګم دوری مخاندا ستا په خندا کې څه جڑا اورم په ما کې مور نه ویني کنه زګدا سی وای مور نه يم کنه زما دا مطلب نه دی په خپل ځان کې دته د مور روح کاریږي او په ما کې مور نه ویني نشیت له زمانہ قسم دې په ذات خدای چې زما کې د تل نه به رو با سما ما ته اوس پته لګی دا چې دا خپل لفظونه د رائټر یو کاروبار دی او اداکار دغه کاروبار یو علاقار عظیم بارگول بابی امیر شاہ کورشتا کورنشتا کورنشتا خچ راشی نو تو وای چې ما وینی ډیر ضرور تصور نشم کولے چھ سوک زمانہ خفشی خو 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 چھ خبر کی راشی نو خیر تاتا حسن دلک ساتھ تا پارا امانت در کو بی بی جان مل مانا مرالا تم مل منورا فٹا فٹ تیاری ہوگا خو خوگا مناسب خشی حسن تا خیال کبا کینا بچی زبردست اچھا پلے ویڈیو ہو رہا خواہی حسن تا بیا ویڈیو جوڑے گا تا ڈیر غلط کر خواہ ڈیلیٹ کشو السلام علیکم یا اللہ خیر
बच्चा जी तासो ये वाजे राले अगर बंदा बा रश अब इस मसले निश्चित हमेशा लगा डड़ा कहीं वही चीज़ लगा त्यारा ख्वारशी निभा बदर शो त्यारा बच्चा जी रोना वाली ना दाखो माखान दे दा खबरा लगा पटा साथ नौरा फैसला मां खड़े रहा बस ये उसे लिदल तताजु सरकेनो खबर खत्म है दुआ द खैर बको फिकर मकवा बाचा जी बोलन दाम हुई ची पैसे बस सम्रा ओबशी सुमरच डेर है रसी बंद आम्र पलक सराजा की अमीर शाह समाप इजाजा के दी खुदा गदर अतलो ने उड़ान दी खबर सलाम दाखो का खबर दा शहनशाह दलता दी आप जी गुना गुनंदाम दिल तब दे बल खबर न बठो बाचा जी शहनशाह शिखरन दिल तरह करे थे तेरे परेशानियां जुड़ी करी थी परेशानी बाचा जी तो शहनशाह उम्र तो मफरूर ध्यान न दे जड़े तंग शिव माला रागे तो तुम्हारा सख्त वदत न दे शहनशाह बा सजान से रो अखवा हमें दबा चाहिए बुलबुल और शमीर शाह को रहा चाबा सर हेलो हाँ इस बार गोले मां लाला अमीर शाह होदल तनो राजा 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 रखे छत और छोरे चाबा तो राजू सारा दे शब शब वाया वाले का तल कमी ना ना ख्यालो मारे दो दिनों के नतीजा रहा की हाँ खाला बस ठीक था ठीक था खांजी दिल तर आ गए हो मां सरो सो कुल मानोर पे सरागल ओ मगई सर लाड़ो हां बोलबुल सरादा फा डेरा मेरो बानी हम बेहा सवा ओ मखा देखा अमीर शाह देखो ता तक पहले ठूले खबरें हो गए उस तो आया बच्चा जी जमान को पकोर के सो म्याश तो ना ये नूर कुंडा शुरू था जब आवे चिता जमान पर नसीब रहता हुआ ग्रान कोरोना लगे दिल लेर ग्रान दी बच्चा जी खुश मान नूर हटो मनी ना खैर दे दाखिल लखूग दे अल्लाह बखैर की तासर जकम सलाम मुंगा कड़े हुआ अमीर शाह आगाज़ा मुंगा उस्ताद तर मेंजा आवाओ
زمونگا او دا میرشاه تر منز په خبره کې هیڅ سکلش نشته زکه خو میرشاه دلته ناست دی او دا مې یو قسم روغه ده او که نه داسې شک شوبه نشته ټول اختیار زما دی خو د خو مطلب د څه دی مونږ خو ستا هر شرط منو که نه امیرشاه دوی تا ته نقد هم درکوي که ځمکه ته ووایه امیرشاه دوی تا ته نقد یې درکوي خو باچا جی دی خو دې دا خو وایي که نه خو څه نشته خو دی دی باربل د روډ نه لګیې راته راخه کوي داسې ده که نه امیرشا بالکل دلور زمواری لیم تاخلی منم بالکل منم خبر ختم صحیح ده ٹھیک تا تو کور سلاو کا دامنگا استارو کا جو روشو تو زما یا خبر ادا خبر لگ سبر وایا میرشا صفا سرے سپین خبر کو شپ شپ نکو وایا وایا زمونږ ستاسو تر منځه باچا صاحب دی د باچا په وینا زه دلته راغلی یم ما پرې ښه سوچ کړی تاسو به دا سوچ چې ما نه نقدې پوره اویا لکه روپۍ به راکړې او بس تاسو فکر مه کوئ چې د غوټې سر معلوم شي نو سپړدلې اسان دي امیر شاه زو ته نور پیسې لو بابا بچی ما خو روټا خوړلې چرته بابا تاسو خو زمانه بغیر ډوډۍ نه خورئ پریشان بابا تاسو ته چوې اوس شک مې راغې څوک ات بار کول تاسو ته څنګه پتاو لګې دا بابا چا دا ته وې د ځان مې خبر نه يم بابا دا نار ګل ته کټو تو سره ات بار ګل ته دې کور هوته دې نن زما د کور مخ ته غوسه کې بیا ودرې دو دا ولې بابا بابا آخر گل دی پزلفو باندی کتار دے
ستاتوال استرگی ما بو با گل دا انار دے توبا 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 مسکال رالا دا میوزک اٹول موٹ خراب دا با دا حسن شرارت وی نن با مونگ ٹولو لا سرپرائز ورکو خوبان با خوشا لشی خوبان زما مطلب دا ہے ڈیرا عجیب شان جی نے دا پداسی عمر کی دمرا حساسیت کشمال خوبان سر سٹریجڈی ہونیشتا دے گا ڈیر ڈیر سا عجیب شان کریکٹر دے سائیکو منان او کمان یار زما مطلب دا نہ دے چے خوبان سائیکو کیس دے ڈیرا تنہائی پسند دا سمادا سے پرسنالیٹی ڈیرا سیاتا I mean, genius personality is a dear Ziyad Khokhri. Manan, Khuban pa mutalik sta da mutalia o mushaida sab sa dear Ziyata na da? Oh, yes. O da ma pa yusu mulaqatu lagi mehsus kade da. Mulaqatu na? Aho. Bibi jaan kara, alta, ta sara, zichi dargale huma. نو خوبان بس ما پا کریکٹر باندے تیراز کھولو نو ما باور تاوی چی دا خود رائٹر کریکٹر دے نو ما تاوی جواب راکو یہ را دیر حاضر جواب دا ما تاوی وی چی کریکٹر خود رائٹر دے خو ایک خوستا دے کنا خواب صحیح صحیح نن بہت سر پایو بلا پلے باندے ڈسکشن کو زان لا منان داغے بابا دیر روایتی انسان دے آغا دا خبریں نہ خواہ خی زمان داس داس نہ دے چھ سوک پہ بدو گڑی تو زان تیار کا فٹا فٹ ہری اب دوا خلا چیز رفتا گرم کم نس کم لرے گا کنور سره ته به تکیږي چې در لره وړم نه څه شو باچا باچا اوس براشي یاله گشي نه په میلمه دې سن اشته ماشته وکړه کنه باچا جی ما خو ته ډېرې مینه ته وکي خو چای په مینه ونس کلی دا شنشا دې شنشا دته په موټ ځان پوي کا تاسو ته څه وکي چې دا لوخي موخي والی او دا چې لګه تو دا کې زب وسره اوس کم تاسو ځئ خبر خو بزرو شی کنه خبر ختم ده تا ته هم ټول قصه کړی ده استاد تسلی وسم نه کیږي خو دروغ دا رقم ډیر زیات دی بچا د قتل دی وینو دروغ جاړي مثال د منډي نه د خرص بیا یو شان وی او دا خستو بیا بیا بل شان وی را کوز بشي چې سومره زر کی دی شي بچا زر بوشي ولی دلته تا تاسو تکلیف او سری ما ته وایا ما سره نه خوشاله پاچا جی زه تاسو سره خفه نه یم خو زما خپل سه یو مسله زه ګوره زړه او ذهن مه پټوه ووایا نه جی څه نشته ستا سترګې یو څه ګوري ژبه دې بل څه نښلي رنګ دې جدا څه الوي خو ته ویلې نه شي زه به تاسو ته وایم پاچا جی خو چې دروغ وشي زر حسی بچا کو روغ کیسه ایس نشتا چاچا دا وکړی دا گوی کړی دا هغه سړی کور ته راغی ال تکې ناس نور کار زما دی
امیر شاه لالا خدا چې په کور کې ولیدې خانم دننه ده او خدای پر باندې دا خبرې وکاو سویم نه خدا ته پسې چې زه زم راځم د بار ګل اخر ته پسې په خپل راغې دا ډیر غلط کار کړی دی ما سره څه مطلب سره ته وای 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 ما ته څه وای داغه د غرم رور قتل شوی دی داغه نه بغیر ته څه کولی شي ته څه په ځان پوهېږې د خانم د غرم رضواني او دا دومره درنه دښمني هغه د خانم لور مې راله خانم راځه خانم لورې چې دې ووینم نو زړه مې لمبه شي ما اوس امیر شاه لالا ته وې شالو وې چې خانم څه شوه زه به په داسې حال کې چېرته لاړه شم اسې ما وې چې زه راشم او خانم ونه وینم خیال وترو ته دې له راځې چې ما ووینې او که دې له راځې چې زما د کور خبر یوسې خانم خیالو څه پردی خو نه ده وای خدایه ته د خیالو زړه ووینې امیر شاه لالا داستا په کور کې زما عزت دی کینه کینه ته کینه امیر شاه لالا خدای دې خانم ته د خیالو زړه وښي زه به بیا هم راځم دا نه چې نه به راځم زړه مې نه صبرېږي خو اوس مې دې زړه ډېر درد وکړو ته کینه صبر وکړه کینه نه زه ځم او اوس به ته راځې او خامخا به راځې زه لاړم دا ته څه الټه پلټه خبرې کوې خیالو ستا تپوس وکړو بدې وکړل بابا دا دې چې څه وویې تا څه پې لږ سوچ وکوي زه به په داسې حال کې چېرته ځم پر چا شکونه مه کوه زما په سر لوی جنجال پروت دی په یوازې سر جنګېږم ما سره څوک دي دا خلک هم رانه خفه کوي خلک خپلوان نه خفه کوي منان دا ټول ستا خپل دي منان اوس پرځې نه دی دا د زمونږ اوریجنل خپل حسن راغی حسن خوب حسن خو اوریجنل خپل نه دی زه بختون دی خپل یو کنه سوری زم حسن سو ما سره به ټینګ نه کې زستانه زیات غټ ادا کار یم اوکے اوکے آنٹی سیلفی حسن په خوبان پسې لاړ وبانه پی څنګه سرپرایز وو ته ډیر وان ها زبردست زبردست ستر حیا وړه نماز اوسه تا
تاده غين خد قدمونه ونددن فأغا بيام بيام ده حسن زد سر راغلا دوران خان تب تب تسوي لحار سنشم برداش کولي ده خوبان خاموشي مالا دير تکلیف را کئی داخو پڑن بیزا لحار سووی دیر لری لاری ززکت چپ پاتشو چی ماستا دزلو او ذهن تننا دا هر څه معلومول غوښتل په کار وچی بیا زما د وینا نه بغیر ته په هر څه باندې پوه شوی وی ما ستا د خولې نه اورېدل غوښتل دا زما نه بغیر یوه رشته م نه ده قبوله کړې کشمال حسن شینشا ستا دپاره ټول پردي دي ما خو داسې نه دي ویلي ما خو هغوی ته پردي نه دي ویلي ضروري نه ده چې ته ووایې بعضې خبرې د ویل ضرورت نه لري تا د شینشا په راتلو مثبت منلی دي او اوس منان شینشا منان بلبل ګلندام ستا هر څوک په ستر سترګو خو خوبان چا د مخامخ مه راوله نن خو ډیر لنډ را وګرځېدې حد دې وکړو داسې لګي لکه چې تا ته اډو د ګلندام سي ایسیت نه ښکاري زه ستا هر احسان منم ما وایه تا احسان ته دې رښتې ته احسان وایې ما نکاح کړې د نکاح ته مې په بیا نه اغستې بیجان سره وعده کړی دا چې ستا ورور ته به هیڅ تکلیف نه چې په زړه دې هر څه ووایه ذاتی څه مسله نه بچا سنیش ته د شنشه خصوص زه به ما خپل ولیدم ځان سره خبرې کوي میازبین دی او مخروردیا د زړه زور غواړي دا وختونه به مونږ تیر شوي دي ځان له عادت شي Thank you.
پندی وریگی خوشبو بران بران زمد جون پسر دے زمد جون پسر دے دلمبو بران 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 بران